اوس پمنګ وایو د حمزه بابا عشقیه شاعری صحیح ده پدې کډومبې شعر لیکه حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم تاسو اول صرف اشعار لیکه داغې نه پس پته دی تشریح کوم صحیح ده حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم اغه ده تبه حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم بل شعر لیکه څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې املیکو ورپسې شروع لیکي عفو بویا پریشان د اشتیاقم عفو بویا عفو معافی ته وی کنه درگذر تا عفو بویا پریشان د اشتیاقم بویا بے وو یہ ہے عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کے خکل کڑ زلفستا ما د بل پتیر کے خکل کڑ زلفستا عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلفستا ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلفستا چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم ما عادی د تغافل کړ زلف استا ما عادی د تغافل کړ زلف استا یو شیر بولو لیکه عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کی خکل کړ زلف استا چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم ما عادی د تغافل کړ زلف استا یو شیر در تبل ویما یارا چې اسمان ته دی بانه ګوري یارا چې اسمان ته دی بانه ګوري او سترګې دې زما په مخ کې څه ګوري یارا چې اسمان ته دی بانه ګوري سترګې دې زما په مخ کې څه ګوري غل د محبت غلطې دې نشي څوک چې په محفل کې چاته نه ګوري